Welcome to my YouTube channel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خپل یوټیوب چینل کې د تاسو خیر علی ستړي مشو نیکی هلي نیکی احترامات وایم. وسپوري تاسو عملیات ان وظیفه یا وظایف الزیا وسپوري نوی سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ غنټۍ نشان هم پسې وای. نن چې کوم وظیفه ده دا د رزق حلال د پاره ده، ډیر زیاتو پیسو د پاره ده او کور کې زمونږ رزق سیوا شي دغه د پاره ده. نو کومې وظیفې چې زه ستاسو سره شریکوم دا د قرآن او حدیث نظر عالم او ستاسو سره شریکوم. زه د ځان نه تاسو ته نه وایم. نن بالکل لاس پورته کوئ او نن دا کومه وظیفه چې در سره کوم د اتوار د ورځې وظیفه ده. 100% ریال وظیفه ده. وظیفه به 100% کار کوي. اتوار ورځ ده چې څوک غواړي چې زه مالداره شمه، ما ته د ارجنټ پیسو ضرورت دی، نو بالکل دغه وظیفه دی کولی شي. د اتوار د ورځې 2025 کال شروع شو. بالکل تاسو هم غواړئ چې مونږ مالداره شو 2025 کې، نو د ټولو نه مخکې بالکل که هر قسم مرغۍ ساتئ هغه دپاره تاسو دانو خیال ساتئ، هغو ته دانې ور اچوئ. نن چې کومه وظیفه د قرآن او حدیث رڼا کې ستاسو سره شریکوم، ویډیو اخیره پورې وګورئ، ځکه چې که تاسو غواړئ که موږ امتحان کې پاس شو دغه وظیفه کار کوي د مصیبتونو پریشانیانو ختمېدو دپاره 100% دغه وظیفه کار کوي. که تاسو په ټینشن کې وئ، تاسو په سوچ او فکر کې وئ، دغه وظیفه وکړئ، ستاسو سوچ او فکر به ختم شي 100% ریال. نو تاسو غواړئ چې موږ ته ګاډی میلاو شي، نو ګاډی هم درته میلاویږي. که دغه وظیفه تاسو پابندۍ سره 3 ورځې وکړئ انشاءالله تاسو ته به پیسې میلاو شي او ستاسو ته به پیسې راشي. هغه وظیفه دا ده 313 ځل به اول او اخر به تاسو درود شریف ووایئ او هغه وظیفه ده الله الصمد. الله الصمد وظیفه ده، بالکل تاسو کولی شئ دغه وظیفه الله الصمد به 313 ځل وایي، اول او اخر به دې 3 ځل مخکې درود شریف وایي. نو بالکل پیسو ته ضرورت دی، نو دغه وظیفه وکړئ. څنګه چې تاسو وظیفه ختمه کړي نه ستاسو تاسو ته به پیسې میلاوي. لو میریج دپاره هم دغه وظیفه 100% ریال ده. نور ویډیوګانو دپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. الله په امان، فی امان الله، الله حافظ.